تاسما کسکړو زما زمن یو پیر کو کې لیا یو بل سره لوبي کورند یو ته خبر وکړه زو سره خوا کې نه سم دا بل وته وی وی ته د شیخ بخاری چې ستا خبر به صحیح ولا کدی ما شوم ته دا خبر ما دي کولی خدا په مخ اورې دلی دی مان اورې دلی دی اورې دلی نو دی اوس د کشر ته وی چې ته د شیخ بخاری چې ستا خبر به صحیح نزمنګه ما شومانه او ته الحمدلله پتر چې امام بخاری سوک ته داغه کتاب سره الله دې دغه عظیم انسان سره زمو ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي.